بسم الله الرحمن الرحيم. وإن كان الفاعل مظهرا وحد الفعل أبدا نحو ضرب زيد وضرب الزيدان وضرب الزيدون. وإن كان مزمرا وحد الفعل وحد للواحد نحو زيد ضرب وثني للمثنى نحو الزيدان ضربا وجمع للجمع نحو الزيدون ضربوا. په دې عبارت کې مصنف د فاعل څخه احکامات بیانوي. ٹھیک ده کنه؟ اول دا چې کچره فاعل اسم ظاهر وي، کچره فاعل اسم ظاهر وي نو فعل به همیشه د پر واحد وروړو، فعل به همیشه د پر واحد وروړو. که فاعل واحد وي، که تثنیه وي او که جمع وي. لکه جاء زیدون، جاء زیدان، ٹھیک شو کنه؟ وجاء الزیدون الف لام شته په پوښي جاء الزیدون ټول ویل شي پوښي په خبره باندې. نو ګوره په درو صورتونو کې که فاعل واحد ده، که تثنیه ده او که جمع ده، مفعول سره وړله واحد مو وړله. ویلې ځکه چې فاعل اسم ظاهر ده. فاعل څه ده؟ اسم ظاهر ده. چې فاعل اسم ظاهر وي حکم یې همدغه وي. چې فاعل اسم ظاهر وي حکم به یې همدغه وي. ښه ټیک ده که نه؟ که واحد وي هم واحد بروړو فعل، که تثنیه وي هم واحد بروړو او که جمع وي نو هم څه بروړو؟ واحد بروړو. پوه شوې پې که پوه نه شوې؟ او که چیرې فاعل ضمیر وي، که چیرې فاعل ضمیر وي نو واحد د پوره به واحد وروړو. که چیرې فاعل ضمیر وي نو واحد د پوره فعل هم واحد وروړو او تثنیه د پوره فعل تثنیه وروړو او د جمع د پوره فعل جمع وروړو. ٹھیک ده که نه؟ پوه شوې پې که پوه نه شوې؟ لکه زیدون ضربا الزیدان ضربا تثنیه و الزیدون ضربو. پوه شو په خبرې باندې؟ لکه څه شی؟ زیدون ضربا، زید واحد و نو فعل مو سره وړلی، الزیدان ضربا فعل تثنیه و فاعل تثنیه و نو فعل مو سره وړلی، ضربا تثنیه مو راوړه. الزیدون جمع ده که نه؟ نو ضربو فعل مو سره وړلی، جمع مو راوړل. پوه شو په خبرې باندې؟ آسان ده که نه؟ ٹھیک ده که نه؟ اوس فاعل که چیرې اسم ظاهر وي، فاعل نو فعل به ولې همیشه دپاره مفرد وروړو؟ ټیک ده که نه؟ ځکه چې تکرار د فاعل رونه شي. څه رونه شي؟ تکرار د فاعل رونه شي. ځکه چې فاعل کله تثنیه وي، فاعل کله او فعل هم تثنیه راوړو، فعل هم څه راوړو؟ تثنیه راوړو. نو فعل کې به ضمیر هم وي، لکه ضربا کې الف ده نو هم فاعل جوړېږي او الزیدان دا به هم د فاعل جوړېږي. نو تکرار د فاعل ارسي سرسي یا ضربو الزیدون ویو. ٹھیک ده که نه؟ نو یو په ضربو کې واو فاعل ده او بل به زیدون فاعل شي. پوه شوې؟ نو یو فعل لپاره دوه فاعله راغلو، یو فعل لپاره دوه فاعله راغلو. پوه شوې؟ اسانه ده که نه وجه؟ پهله صورت باندې پوه شوې؟ ټیک شوله؟ ښه د دویم صورت کې مطابقت ولې ضروري ده؟ چې واحد د پر واحد تثنیه پر تثنیه و جمع د پر جمع.
ځکه نو چې کله فاعل اسم ضمیر وي نو په دې کې مطابقت فعل ضروري ده ځکه چې ضمیر براجی مرجع طرف ته ٹھیک ده کنه او ضمیر او مرجع کې مطابقت ضروری ده کچې په ټولو صورتونو کې واحد راوړو نو چلو په اول صورت کې مطابقت بروشي خو تسنیه او جمع په صورت کې بیا مطابقت نه وي الزیدان ضربه مو وي ٹھیک ده کنه اوس زیدان څه ده تسنیه ده او کې طرف ته کوم ضمیر راځي دا څه ده واحد ده پوه نه شئ ځکه کچېرې فاعل اسم ضمیر وي نو د فعل او د فاعل په منځ کې مطابقت ضروری ده ٹھیک ده کنه پوه شئ مطابقت ضروری ده ویلې ځکه چې کچېرې فعل مو واحد راوړو ٹھیک ده کنه ولته مرجع تسنیه یا جمع وي تسنیه یا جمع وي نو په مرجع او په ضمیر کې مطابقت رونغله پوهمو ها مطابقت بھی مرجع یابنت لکه ګوره الزیدان ضربا مووي ٹھیک ده کنه مو تاسو څه وي چې کله فاعل اسم ضمیر وي نو د فعل او د فاعل په منځ کې مطابقت ضروری ده یعنی کچری فاعل واحد وي ٹھیک ده کنه نو فعل هم څه وي او که فعل تسنیه وي فاعل تسنیه وي نو فعل هم څه وي تسنیه وي او کچری فاعل جمع وي نو فعل هم څه وي جمع به وي ٹھیک شو کنه نو دا ویلي ځکه چې کچری واحد د پر واحد تسنیه پر تسنیه او د جمع پر جمع رونه وړو نو په ضمیر او په مرجع کې مطابقت نرسي په ضمیر او په مرجع کې مطابقت نرسي د ذکر لکه مو چې زیدان ضربا واحد ویو نو زیدان څه ده تسنیه ده ٹھیک ده کنه او ضربت څه ده د کې ضمیر واحد ده ضربه کې ضمیر څه ده هوا او واحد ده نو ضمیر د واحد رجش و تسنیه تا نو واحد و تسنیه خو یو شی نه دي کنه مطابقت نشته پکې کنه او په ضمیر او په مرجع کې دا مرجع ده څه شی ده مرجع او دا ضمیر ده نو په ضمیر او مرجع کې سره نغله مطابقت رو نغله پوه شو او په ضمیر او مرجع کې مطابقت څه ده ضروری ده پوه شو په صحیح چې ضمیر کوم شي ته راجی هغه ته مرجع یې ٹھیک ہے जिस चीज की तरफ ज़मीर लौट रही हो उससे मर्जा कहते हैं ठीक देखा ना उसी चराजित थी नस्बत ना चा तरफ तो ज़मीर से इशारा हो बस तकरीबन दा खबर मिसाल के जहन चे इमरान मदरसे के नश्ता दा वबेन चा गडर बात सड़ाई दा आगा मदरसे ना चोटे डेरी की नूस दा आगा चे जहन का ना دا ضمیر ده وې دې ته مرجع یې تیسې مرجع یې ځکه چې هغه نه مراد څه ضمیر نه چې کوم شی مراد وي ای مرجع وي ضمیر نه چې کوم شی مراد وي ای څه وي مرجع وي ضمیر نه چې کوم شی مراد وي ای څه وي مراد نه مرجع وي ښه ٹھیک ده کنه لا مو پوي کنه وګورئ ته نه برتا وان کان الفاعل مظهر کچره فاعل مظهر وحد الفعل ابدا نو واحد وروړي شي فعل همیشه نه ضرب زيدون و ضرب زيدان و ضرب زيدون وان کان مضمرا او کچره مضمر وي وحد للواحد نو واحد وروړي دی واحد دی پر نحو زيد ضرب و ثنيه للمثنى وتثنيه وروړي دی مثنى دی پر نحو زيدان ضرب وجمع للجمع وجمع بروړی شي د جمع د پورا نو زيدون ضربوا وان كان الفاعل مؤنثا حقيقيا دا تاسو کوله کې ویل کنه
چې فعل به کله مؤنث وروړو کله به مذکر وروړو ویلي مو دي که نه تاسو د عبارت باندې پوهېدل نه مخکې دا زده کویه چې مؤنث دوه قسمه دي یو مؤنث حقیقي ده او یو مؤنث غیر حقیقي ده مؤنث حقیقي څه ته ویلی شي چې هغې مقابلې کې مذکر حیوان وي لکه رجل د مقابلې کې امراتون د مقابلې کې څه ده رجلون ده ټیک ده که نه ناقتون د مقابلې کې جملون جملون ناقتون اوښې ته ویلی شي که نه د مقابلې کې څه ده جمل ده پوه شئ او مؤنث غیر حقیقي څه ته ویلی شي چې هغې مقابلې کې مذکر حیوان نه وي یا خو د سره وي نه دې مقابلې کې مذکر د سره وي نه یا وي خو حیوان نه وي لکه نخلتون مقابلې کې نخلونه اوس نخلتون څه ته ویلی شي کجورې ته که دې مقابلې کې نخلونه شته ده خو حیوان نه ده ټیک ده که نه نخلونه شته خو حیوان نه ده نو دا مؤنث غیر حقیقي وي ټیک شوه که نه نو اوس یایي چې که چیرې فاعل مؤنث حقیقي وي ټیک ده و د فعل او د فاعل په منځ کې فاصله نه وي د فعل او د فاعل په منځ کې فاصله نه وي نو فعل به همیشه مؤنث وروړو ښه فعل مؤنث وروړل څه دي واجب دي فعل مؤنث وروړل واجب دي وګورئ عبارت ته وګورئ وان کان الفاعل مؤنثا حقیقيا که چیرې فاعل مؤنث حقیقي وي وهو ما بإزائه ذکر من الحيوان و دا هغه ده چې دې مقابلې کې مذکر حیوان وي انث الفعل ابدا نو مؤنث به وروړی شي فعل همیشه ان لم تفصل بین الفعل والفاعل خو شرط یې څه ده چې د فعل او د فاعل په منځ کې فاصله نه وي نو قامت هندونه قامت هند هند مؤنث حقیقي ده که نه حقیقي ده هند مؤنث هنده نما ده که نه ټیک ده که نه پوه شوې نو ښځې نما شوله دې مقابلې کې مذکر حیوانه شته ده شته ده ښځه شوه که نه ښځه شوه که نه مقابلې کې به سړی نه وي زینب ښځه ده دې مقابلې کې عمران سړی شته ده ټیک ده که نه پوه شوې نو اوس دا به همیشه مو سره وړو قامت هند قامت زینب هلته فاعل واحد ده که نه ټیک شوله که نه که چیرې یو صورت باندې خو پوه شوې که نه فاعل مؤنث حقیقي وي مؤنث حقیقي وي و د فعل او د فاعل په منځ کې فاصله وي نو بیا اختیار ده ښه مؤنث هم وروړلی شي او مذکر هم وروړلی شي ټیک ده که نه لکه مثال کې قامت اليوم هندونه ملی شي ټیک ده که نه قامت اليوم هندونه ملی شي و قام اليوم هندونه ملی شي دواړه ویلی شي یا مثال کې دا کتاب کې چې کوم مثال کړی ضرب اليوم هندونه ملی شي و ضربت اليوم هندونه ما ویلی شي وګورئ عبارت ته وان فصلت که چیرې ته فصل وروړې په دې کې فلک الخيار نو ته اختیار ده په تذکیر و تانیث په تذکیر و تانیث کې نحو ضرب اليوم هند لکه ضرب اليوم هند وان شئت قلت او که ته غواړې ووایه ضربت اليوم هندونه وكذلك في المؤنث الغير الحقيقي چې لکه چې د فعل فاعل مؤنث غیر حقیقي وي ټیک ده که نه فعل فاعل مؤنث غیر حقیقي وي که د فعل او د فاعل په منځ کې فاصله وي او که نه وي په دواړو صورتونو کې د فعل مؤنث وروړل هم جایز دي او مذکر وروړل هم جایز دي ټیک ده که نه لکه طلعت الشمس و طلع الشمس یا طلعت اليوم الشمس و طلع اليوم الشمس ویلی شي ښه ټیک شوله که نه وكذلك في المؤنث الغير الحقيقي همدارنګې په مؤنث غیر حقیقي کې هم دي نحو طلعت الشمس وان شئت قلت طلع الشمس وهذا اذا كان الفعل مستدا الى المظهر وان كان مستدا الى مضمر انث ابدا هذا اذا كان الفعل مستدا الى المظهر دا په وخت کې چې کله د فعل اسناد اسم ظاهر طرف ته شوی وي خو که چیرې
د فعل اسناد اسم ضمیر طرف ته شوی وي نو انس الفعل ابدا فعل به همیشه مؤنث وروړو پوه شئ که بیا مؤنث حقیقي وي او که مؤنث غیر حقیقي وي مؤنث حقیقي مثال به شي لکه هندون قامت یا هندون قامت ټیک شو که نه قامت هندونه هندون قامت ضمیر ټیک ده که نه پوه شئ یا الشمس طلعت الشمس طلعت نو اوس به همیشه لپاره طلعت دی یو ښه پوه شئ په خبره باندې لکه الشمس طلعت بس زين چیرې